شاد بھائی ډیر زبردست بلاگنگ کې ډیر زبردست کنټینټ جوړي بلدا چې په دیر داسې علاقه باندې داسې کس ډیر خوش قسمت دی خبر ده زموږ لپاره بلدا چې پښتانه یوټیوبر دی یو بل سره کمبینیشن پکار دی تعلق پکار دی کولیبریشن پکار دی نو د ارشاد لپاره ارشاد ته به زما بالکل لکه سلام وي چې داسې کنټینټ تیاری او داسې کریئیټر سره ملاویږي آخر کار زسی رچا خوالا راتلما اگر دوانا مرگری زمان سر ملاو شو السلام علیکم سنگ چل دی امید دی خبای السلام علیکم تا سنگ خی دوانا خدا سوال دی پیج نئی ازاز او زشان ازی کی وائنز والا دا ڈیٹ ٹائم نمی بڑھا کی دا خواہشو جلار شم دا دوی سر ملاو شم گپ شپو لگم نو شکر الحمدللہ چې ملاو شو او مونږ چې کما ټایم تیر کو کم گپ شپ مو لگو با شریکم میچ انجای کو نو ډیر زیات خوشاله شوم او دوست چې می کم ټایم تیر کو ان شاء الله دا بزا دا مرګ پوری ا دوم زګه چې ډیر زیات مزه وکړه مونږ چې سمره ټایم تیر کو ماته دا پته ونه لګیدا ولله زه ویم کزه چرته کی یو ګینډی لرا غلې ما او ټایم هم ډیر زیات تیر کو نو اعزاز بھائی بم تاسو سو وایي ډیره مهرباني ارشاد بھائی ارشاد بھائی تم سره زموږ رابطه وا دغه باندې سوشل میڈیا باندې نو هغه د تمام یاره میچ څه پوزیشن دی دا چې بس ټکټ په موږ ارینج کړو زه چې زو میچ لرالو نو بیگا چې موږ مای کوم حالات تیر شوي نو ډیر سخت حالات دي ځکه چې لا یو خو چې موږ لاړو نو کیمرا نه وای لاړو نو کیمرا نه واپس موږ بیا دیکھ کس مولا قربانی دا کلا دا گاڑی لگے میرے رو رسا ہوئے دشان خان پر ان واقعی چڑی رکھتا قربانی کرتا قربانی ہے نو بس بیا مو میچ انجوئے کو دیرا مزے اکڑا دا بدا دا فل قربانی بارے کیسا ہوئے دو بدا ہوئے مجھے ماں چکے میں بیگا من دیوالی دیر زیاد خراب کرے ہوں ماں او مرای مګو سم خراب دونه چې مې بیا وایي دا ما وایي دا خپل موډ به چینج کما باندې کوم ډېر زیاته وایي دا چا بدلې جو شکر الحمدلله ډېر په خطر کې وبېلو ډېر مزه وکړه ډېر مزه وکړه یار دا وایي چې زما یو کې لږه جوړه دا پری نه جوړه ډېر انسم نه راځي نه دا بالکل صحیح خبر ده او بل دا چې پی ایس ایل پاکستان کې ډېر مزه وکړه ډېر کو تاسو ته میچ لنی راغل وسم لا بلا میچونه پاتې راشه انجوای کړئ ځکه چې هاوس فولو هغه انجوای کم چې لگا سړی سکرین ته ګوري او لایو یک ډېر ځانته پرست ډېر مزه یو مونږ خو چې کوم دې په میچونه په ټي وی ډېر ځات کتلې خود لایو میچ غره خپل مزه ځان لا مزه ولا بل چې کراउड ته ګوره او هغه زی هغه ټوټل سندري ګوره نو سړی ډېر ځات ما ګوره ټوټل لګي بل تاسو ته هغه ار سرکار کم چې تاسو په ټي وی نشه کاته مطلب بی فاین د سین وقت پگیا دی سکی یا اتری اندر میں ڈاک پچ اگے کی دی سکی ٹی وان تو صرف ایڈز یو یو ما خیال کړو یو کله بیٹسمن دی غاتو درګې نو شاټ وخیا یو وروشي بیا غاتو درګې نو ماته تقریبا یو پنځ یو ګوډه ماته پته نه شي لدی سل کی کله مونته شاشي کله مونته مخه شي دا څه حساب دی شان چې کله لانو راغل دا ما چل باندې دا بوس کوم را سه کې لیر کله دی خو غلا خو دای کنه یو ور دی طرف تک یو ما دا خو کیپر سره ډیر جاتے دی یار کله تک کله دا پټی کی مونته پته نه لګیا او ډیر ما جوړ ډیر سور مولا کو او میچ او موبایل او زه خیر بلا میچونه باندې ان شاء الله زلمه بغټي دا خو کراچي پهنو دا خو غټو زه خدار شپینې ما ټول پاکستان تر اغلی پاکستانی دې خوشاله کوم مونږ سره هغه ټریک را سره شو کنه ناس ته مونږ سالور کسان یو درې مونږ یو کس مونږ سالور کسان نه سیر زلمی بچو کا چکو والو بچا ایکله سالور والو یار چې اوټ پښو ټول بچو چې ګټ چا به مونږ ته مونږ کراچي والا ماس کړه مونږ غلې دې کړه کراچي پین مونږ سالور کسان مګنا چوم کا تا دی ولای طرف ته ناس مهر مونږ دې دا سه وازونه دي کنه چې مونږ بچو کړه دا غي وازونه بلو شو زګه زما مریم خراب ده تمرا بالکل ډېر انجوای مو کړه ها لاس کې با مینوال د سما مینوال ته سره پیغام ورکې مطلب سوشل میڈیا پر ارشاد بھائی ډیر زبردست بلاگنگ کې ډیر زبردست کنټینټ جوړي بلدا چې په دیر داسې علاقه باندې داسې کس ډیر خوش قسمت دی خبر ده زموږ لپاره بلدا چې پښتانه یوټیوبر دی یو بل سره کمبینیشن پکار دی تعلق پکار دی کولیبریشن پکار دی نو د ارشاد لپاره ارشاد ته به زما بالکل لکه سلام وي چې داسې کنټینټ تیاری او داسې کریئیټر سره ملاویږي
زیشان بھائی سو زبدا ہوا ما چھ بس مینا محبت خوارک ہے او ارشاد بھائی چھ کم دین اور زبردست ولاگنگ کیا نو فریش فریش یار ٹائم لگایا خدا ہی کرے سی ہاں سنگ ہاں شین اس طبقے فریش تے مکمل سڑی ہوئی بس دا اوس تے دا خبر بدری گھنٹے ولاگنگ کے ساتھ بیا ملا وی نو فریش پئی کنا تو زیم چھ چینل سبسکرائب ہم کیا بیل آئیکن ہم وہ کیا اور پورا پورا سپورٹ ہے کہ زم ضرور مخ مسلل شیا ہم صبر تو سے مسافر دا پارا اس دے ٹائم کی سیزن دے راش کلی تا بی ایس ایل انجوائے کے زکا چدا پکال کی وزل لازی منگ خپل دا منگ خپل ډیر دغانو توجہ نو کومه ته میار داس داس کار پی ایس ایل دا دیونه جوس په خامہ خاز لاور ته بزو کو زو والا نو ډیر مزه یو کلا ډیر انجوائے منگ کلا او باقی بس ارشاد بھائی جی اس بزو کلی تا ٹھیک تے جی اس بزو کلی تا وسرا کے جملے اجازت اللہ فرمایا اللہ فرمایا